دوی ته چې کله پیسې او ډالر ور ختم شي بیا د پښتنو وینه توی کی. ما ته هغه د دریانین خبره را یاده شي چې هر کال به وایي خبره کیږي چې هر کال به په دریانین جوش به واخست مستی به یې کوله بیا به چې یو انسان ور حلال کړ بیا به یې مستی کمه شوله. دا خلقو ته هم هر ځل چې د ډالرو ضرورت شي زموږ وینې ورته تویږي. هغه د دریانین کیسه یې ځنې جوړه کړې ده. محترمو، لا خو د تیر جنگ اثرات پاتې دي، لا خو اوس هم په ډېرو هسپتالونو او په ډېرو سکولونو کې فوجیان اوسېږي. د څه دپاره اوسېږي؟ د خدای دلته کیلې جوړې کړې دي، کیمپونه جوړ کړې دي، کامی ځمکو باندې قبضې کوي او خبره کوي چې مونږ امن راولو. سړیا چې تا په دې خاوره قدم کېښودو دومره سپېره قدم و چې د هغې ورځې نه د امن مونږ ځکل نه ولیدو چې امن څه شو. ته د څه دپاره پروت یې؟ دلته زمونږ د ملکانو کیسه وشوله، زه یې توهین نه کومه. هر څه چې دي په دې خاوره زمونږ کلک مخالف چې وي، چې پښتون وي، مونږ د هغه خیر غواړو. حمایتي خو ته څه کوې؟ خو یو خبره کوم، دوی دې پوښتنه ځنې وکړي چې په دې خاوره باندې دومره لوی تعداد باندې دا سیکیورټي فورسز څه کوي.